د خیال په دریابونو کې مې غواړه. وی کتل په سترګو د پردو مه کوه، خبرې هر وخت د تلو مه کوه. نور مې ازار د خوږ زړګي ماخله او ما سره مینه کې بوختو مه کوه. او راځه زما د زړه په کور دېره شه، ښکلي عادت ته میلمنو مه کوه. مسکان ستا د مړو سترګو لیوني یادونه اوس مې د خوب ته نه پرېږدي یادونه. ته چې په خپله نه راځې لالي او په کومو سترګو دې راځي یادونه. ای ما دې په زړه پورې نیولي اشنا څه اوسني څه پخواني یادونه. تحفه دې راکړه شوګیرې د مینې، ماته دې پرېښو د لزغي یادونه. قسمت کې نشته د دشمن په نصیب، تش په لیمو کې ګرځوي یادونه. مسکان وی ګرځم او تر ورپسې زړه مې قرار نه دی کړی، بلها مودو شو چې ما یې دیدار نه دی کړی. زما په حال باندې ګوا دي توره شپه کې ستوري، سپوږمۍ به څنګه وي چې تا انتظار نه دی کړی. دنیا مې پیژنې چې یم د سره تیر مین، خو لا تر اوسه مې په شونډو اظهار نه دی کړی. څومره هوښیار څومره خواږه دي ستا د چم ماشومان، ای په ما کې دشمني لا د کاڼي ګزار نه دی کړی. ساحل که هر څومره غزل لیکم له زړه له درده، مسکان خو ساسرې لا تر اوسه په یار نه دی کړی. وی وګوري بیا مې زړه له غم ګوري، مسکان ښکلو ته ووایه چې سم ګوري. اول مې زړه په ناز ادا زخمي کې، بیا مې وروسته سترګو کې نم ګوري. یوه لار وي چې ښکلو بې زړه وړی وي، لیوني ګرځي هر یو چم ګوري. او غر د کیمو ډک د ګوګړو نه وي، لیوني لاړو او ایلم ګوري. ای ساحل خفه د کابل یار پسې، سحر ماښام لار د تورخم ګوري. مسکان وی هغه چې تا راته خندلي و په مینه مینه، هغه لمحې مې لا د ذهن نه وتلي نه دي. قسم په خدای قسم په خدای جانانه، ما بې له تا د چا سترګو ته کتلي نه دي. سمارټ دی یو شی ډالۍ وي، ماله دې هم راوړه یو جام ساقي، چې پې غلط کم خپل پام ساقي. لاړ شه هغه مې لږ تر څنګ راولې، تاله به درکړم انعام ساقي. اظهار د مینې به بجار کوم ستا مې کده کې سریام ساقي. سحر ماښام یې ښکلوم په مینه، هغه بلې او هغه بام ساقي. مخ د دلبر کعبه مې کات ګڼمه، مسکان زه چې ورځم تړم احرام ساقي. منکر تې نه یم ساحله ورشه، مسکان له یو صدا پیغام ساقي. مسکان نوی که نه وی هغه چې تا راته خندلي و په مینه مینه، هغه لمحې مې لا د ذهن نه وتلي نه دي. قسم په خدای قسم په خدای جانانه، ما بې له تا له چا سترګو ته کتلي نه دي. مسکان وی زړه مې درد کوي خوږېږي چې دا ولې، ساه مې لنډه لنډه کېږي چې دا ولې. شپه ورځه کې توبې توبې وباسم، زړه مې تا نه نه صبرېږي چې دا ولې. زه چې ستا نامه محفل کې کله واخلم، هر څوک ما پورې خندېږي چې دا ولې. مسکان د ژوند رباب ځکه په ځمکه پروت یم، تارونه هاغه دي نغمې هاغه دي. وده و خدایانو خپل انداز بدل کو، حالات بدل دي تقاضې هاغه دي. مسکان وی چې پرخه پرخه شي مسکان، سواد ته به کله راځې. وای درانیه مننه کومه، وای دراني ته دې دا شعر زما له طرفه ډالۍ چې پرخه پرخه شي جانان سواد ته به کله راځې. چې ګلورین هر مازدیګر شي جانان سواد ته به کله راځې. نور دې د خلکو د خندا کړم چاته څه ووایم، یو خوا ته غر بل ته کمر سواد ته به کله راځې. لاړ شي او راشي اختر ځان سره نه راولې، ناست یم د ځان سره په شر سواد ته به کله راځې. او ای دشمن لاسې د دروغو د لاسې مه ورکوه، اخره قسم زما په سر سواد ته به کله راځې. مسکان تا ته دې د چا له طرفه یو شعر ډالۍ، وی پوهېږم زه در باندې ګران یم خو ویلی نه شي. اقرار د مینې کول غواړې خو کولی نه شي. او خدای خبر څه فکر دی یو څه چې راګورې راته، څه دې په زړه دي چې پښتو دې ماتولی نه شي. خوره قسمونه پروا نشته له توبې وباسه، زما مسکان ما هېرولی نه شي.
چې زه یو میخ خوبونه نه راځي سوچونه کوم ته به هم چېرې تر سبا اوده کېدلی نسې مسکان زړه چې دې راډک شي نو رښتیا ووایه ولې په چغو بې اختیاره چړېدلی نشې په دې جوړومه مسکان ودې جوړوم زه په رښتیا ووایم چا ګل رېجولی د غانټول په پېښور کې زرې زرې جانان مې کړو راټول په پېښور کې په وینو کې زموږ د ثقافت نښې پرتې وې شپېلۍ یو پکول او یو پکول په پېښور کې او ارزاني و نرخ د وینو په اوبو د دواړو ښه ویړیاو یو تول په پېښور کې مسکان وایي ستا محبت کړم انسان ته نږدې ګنې چا نه پرېښودم ځان ته نږدې بعضې کارونه وي د اوس نه لاندې بعضې کارونه وي اسمان ته نږدې تا پکې ځان او جانان ونه لیدو تاسې کېناستې قرآن ته نږدې دا چې څه وایي دا په خپله نه کړي ځکه یې نه کښېنم بیان ته نږدې او زه ټوله شپه د زړه له درده ویښ ناست یمه زه اوده کېږم ځان ته نږدې په تود سپرلي کې رانتلې دورانې بیا به راګرځې سور خزان ته نږدې او د مور باره کې ویمه درته وایي چې وی کور کې خلک ګرځېدل خو مور مې نه وه مسکان هغه کټ ته مې کتل خو مور مې نه وه ډېر څیزونه په ساري منت میلاو شو که ما هر څومره جړل خو مور مې نه وه ما وی اوس به راته وایي چې اوده شه دا خوبونه مې لیدل خو مور مې نه وه د خفګانه مې ساه نه شو اخیستلی دا شعرونه مې لیکل خو مور مې نه وه وایي ستاسو د قبر خوا کې ناست یم په سلګو یم مورې غږ راته وکړه زه په حال د لیونو یم مورې ولې خاموشه یې ته ولې اواز نه راکوي ولې داغونه راله مورې ته په زړه راکوي په دا پسې د لیوني په شانتې حال شو زما او په غم لړلی مې د ژوند ګوره هر کال شو زما دا زه دې ولې د خپل ځانه داسې لرې کړمه اوس چې په لاره ځم د ځان سره خبرې کړمه ستا جدایي را باندې کړی ساسر دی مورې او بل ها موده وشوه په سر کې مې چکر دی مورې نه اوس د ورځې شته قرار او نه د شپې مورې شا به راپاسه راته وکړه څه قصې مورې مورې هر وخت تا پسې زه سرګردانه یمه پوهه په ژوند نه یم او ورکه د خپل ځانه یمه دا ته چې لاړې آباد کور شو بیابان راته او په هر قدم باندې ولاړ تش په خفګان راته شا به کړه ماته څو خبرې نن د مینې مورې په ما واز یو ځل یې وکړه د نازبینې مورې ستا تصویرونو ته شپه ورځ ژړا کومه په ځان د ظلم مورې څومره انتها کومه رانه به هیر نشي در سوچ په دنیا ژوندی یم ستا مسکان یم تل به تا ته به دعا یم مورې چې حدیثو یوازې پاتې کړمه وایي درانیه تا ته دې ډالۍ وي چې حدیثو یوازې پاتې کړمه خپلو پردو یوازې پاتې کړمه ما چې په چا باندې نازونه کول خدای هغو یوازې پاتې کړمه یوه قصه نه ده چې هیرې کړمه ډېرو قصو یوازې پاتې کړمه د بام په سر د چا خندا جانانه زه په سلګو یوازې پاتې کړمه و درانیه وایي که ته خفه شوې ناقرارې مینې په ما به اور شي جهانونه واړه ما ستا په نوم باندې همیش لیکلي خپل سحرونه ماښامونه واړه کیوټ کوکو ته دې زما د طرفه ډالۍ یې چې بیکې په بېمزې د پریشانه زندګي تیریږي بلا څنګه بې لتانه زندګي ادبار ځکه په یو بل باندې وس کولی نه شو شکونو مې اشنا کړه بدګمانه زندګي تا یو ځلې پوښتنه د سلګو زما ونه کړه ما تېره پازغو کړه سرګردانه زندګي خوړلې دی ګزار داسې په عشق کې بل به ونه خوري ګزار داسې په عشق کې چې په غاړه مې لونګ به ګرځولو بس لونګ راکو ګزار راله په عشق کې ټول عالم راته ولاړ ګوته په خوله دی چې
چې لستوني کې ساتلې مې عمر ځان له په عشق کې نور دوکه به نشم زه په داسې بل چا که وجود مې شولو تږی د بل یار داسې په عشق کې ای مسکان وې سپین کفن کې را لکلکې غوټې راکئ چې راوړې مې حیا د یار د خار داسې په عشق کې مستانه زړه مې ساتلی او دنیا کې یار په زړه کړمه بیمار داسې په عشق کې ای مسکانو لیونی وی تو بګاره د دنیا ښکلي بېدباره دي په عشق کې مسټر سمارټ دی د ما د طرفه ډالۍ چې زړګی مې پې ودان دی یو سړی دی په ما ګران دی ځکه کوږ له خیاله ګرځي د ښایسته او د کلي خان دی مړه سم راته ګوره ستا په دې کې څه تاوان دی حسن څه دی مینه څه ده یو فریب دی بل ګمان دی د زړګي له کوره نه ځي یو زدي غوندې ارمان دی پیدا کړی پښتون یم ربه دا دې لوی احسان دی یو زما پوښتنې نه کړي نور په هر چا مهربان دی چې مې ګسه سترګه رپي زړه مې وایي چې را روان دی هر یو شعر مې دی جانانه د غټ سترګې نه قربان دی مسکان دا درته چا وي چې ورکوټي یې وړوکي نه یې ښه پوهېږي ښه ټیک ټاک دې سم په غویمه کړی مړې ته چې په لایو کې خندېږي جار لکه دا واه زبردست جار دا خو ته د بلې کوه نه یاره زبردست دی ډېر ښایسته دی ښه ما در سره ښه زوري خلک یم دومره زور چرته دښمنه حد دې وکړو باچا ما یو داسې وړوکي شان څه لیکلي دي هغه واوره ښه د ټیک ټاک پسې مې لیکلي دي تاسو ډېر زیاته مننه قربان زما آواز خراب شوی دی مړه مو یخي زما آواز مزه نه کوي مرۍ مې خرابه ده یا وري دا د تاسو ډالۍ ټیک ټاک جنکو ته دی ډالۍ لکه زاید ملنګ مننه بیکګراوند لږ چینج کوم شاکر بیا د سره کېږي ورور مې کارېږي چې عکسونه پکې مه ورکوه ټیک ټاک بازار دی تصویرونه پکې مه ورکوه ورور مې کارېږي چې عکسونه پکې مه ورکوه ټیک ټاک بازار دی تصویرونه پکې مه ورکوه منم چې خلک پکې شته دی خو د ګوتو په شمار منم چې خلک پکې شته دی خو د ګوتو په شمار د لاس بنګړي د خپو چاپونه پکې مه ورکوه که محبت کوي نو خامخا به زړه ورکوي که محبت کوي ګلونه پکې مه ورکوه او چاله درد مه ورکوه چاته دې ونه رسیږي چاله درد مه ورکوه چاته دې ونه رسیږي د خپل ماشوم زړه ارمانونه پکې مه ورکوه او شته دی بدرنګه ذهنیت یې پکې بلا ملګري شته دی بدرنګه ذهنیت یې پکې بلا ملګري وایي عیسی خانه بس که غلی شه نومونه پکې مه ورکوه قربان زما آواز خراب دی نن بیخي سلیپینګ یم خو دغه وکئ دا طالبې راولې طالبې زه کوزېږم طالب کال ته راولې د ډېر ټیم هلکه بس دی د خفګان دا ټپې ختمې کړي ظالمانانو نو ټرنګ هم ورکړی دی دغه شی درته جاړي زر ته نو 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 مه کوئ دا څیزونه څنګه یې ښی برابر یې والله خیر دی دښمنه ته ښی برابر یې شکر دی الحمدلله بس من خو تا ته پته شته د غم په ورځ پیدا وي مو خو غم له بیا مثال یو د ویرګیري ښځې دی اورې چې کوم ځای ته لاړې شي والله نیکه مو خو دې شي بس یا ګفټینګ هم راخوشې کو سمارټ هم وکړو ما هم وکړو مې چې دا شی خوشحاله شو خو د سره بیا ګفټینګ هم سره نه کړو مې دې ټیم کې ازمریم ناکامه دي خو خبره داسې وه مه کوئ قربان دې شم وعلیکم سلام مه کوئ دونه سایډ شاعریانې مه کوئ یو هغه چې کله موډ کې وي کله په سکرین باندې نه وي بیا ورته کوئ خیر دی دې په لایف داسې یو جلک لی وکړئ جاړي که نه که دښمنه مې شي ډېرو شاعرانو راته قدردان دي او د کومه کهاني کوم شعر په کوم انداز دی وایي ځان چې بالکل زما د زندګي یو حقیقت بیان داسې خوږ را باندې لکه د ډېرو نه بس قربان هم شم خو په موږ باندې خوږ نه لګي که د موږ هر څومره غټه دښمنه شي پوه شي په ټک ټاک کې خو د موږ ټولو نه غټه دښمنه ته خو په سترګو کې د اوښکې نه شو برداشت کولی زه یم چې کوم شاعر د شاعري کې هغه هم په بلاک ورکړو ډېره غټه عاجزي ده تا ته پته شته درانیه
قربان دا چې کله ډیره زیاته غمجنه شي راشي وایي شابه راته شروع کوئ اورې لږ اوښ کې تویو خو چلې نه راځي څه چې چل به ورته مونږ زده کړو خو ما ته وګوره مه کوئ ډېره سایډ شاعري خفګان والا اوښ دا د مینه ده دا ښځه بیا خو ما بیا خو بیاوه بیا دې مونږ باندې هسې کبان مبان خراب کړ بل درته پیشو شیب بل درته پیشو ویشتنی هغه په خپله پیشو باندې خپېمانې چې دا مې څه وکړه مونږ په خپل کب باندې خپېمانې دا سمارټه راځه زیګره ما ته بل لایف ته لاړ شي لایف درته شیر کوم راځه دا خو نیکه دلته دی خو وي چې دیکه دا د محبت اوښکې دي خو داسې خبره نشته خپلو کې انجوایمنټ کوئ خو نیکه د مور دا شاعري چې بعض چې کله هم تاسو مونږ ناست یو تاسو وویله بس بیا به مو بېزته کوم نیکه دا مور ته ولې تا د بده شته نه به وي خدای دا کږه خوله وه یو به وي هر ځای مو ټیک ټاک راخیستی درز مو راخیستی ځه مړې مونږ نه پوهېږو مونږ بدماشان یو ځه نه وایي ته لږ وخانده ته لږ وخانده ملګرو دې خندا ته وګورې ته وخانده شابه نه لږ وخانده لایف دی ټیک ټاک لایف دی زه درته وایم وایي ما ته کنځلې کوي وایي نو دا چېرته دی وایي په ټیک ټاک کې دی ته چېرته یې هغه ویډیو سره تا ډیوټ کړی خو زه پې پوه نه شوم خو چې دا ویډیو ما بیا وکته پوه شو که د خندا نه مې ورپسې کلمې شنې یورې وایي زه بدماش یم وایي نه وای په ټیک ټاک کې جنګ کوي یا ځای خوان کوي وای ما سره جنګ وکړه وای څنګه تا سره مې جنګ کوي خو بل جنګ سره وای مخامخ جنګ کوي نو په ټیک ټاک کې به مولي جنګ کوي لوکیشن راولېږه ولا سره څه هسې ملګرو دې خندا ته وګورئ څونه ښه پکې ښکاري خو چې دا څوک یې خفه کړي زه یم چې داسې پرې سر ورې سکان ورکړم خو زه بهرحال زه مسکان خپلو کې ګپې شپې لګوئ زه راغلم چې ومې کته تا مخه خواړولې و دې قبلې سیټ ته جړه دې رامې دا څه شی دی اوس نه خورې ته خو ماته دا اشاره کې په سر مې ګزارونه ورکړي وای نه تا نه مخکې بل نه تا الله دې نه کړي کنه پتو مې در مړ کې ختم دا مور مې یادوه داسې نه د اشاره ستاسو راته وي انا مرخوره ته مستقابل احترام قدردان چې ستا قدر څوک نه کوي زه د هغو ته نفرت کوم قربان ودرېږه ته ستا د شاعري ستا د خبرو چې ستا قدر څوک نه وکړي هغه ته زه نفرت کوم خورې یا ودیل ده اوس خو لږه دا ګزارونه یې ومنې که نو نور شعرونه نه راته شعرونه دې بس کړه ما ته خو دومره نه و چې ته وې مه بس کوه نو زه خو د خبره تر سهاره پورې که ته زما شعرونه والله خوند راکړي د زړه خوند راکړي د ټولو شاعرانو شعرونه خوند راکړي ته ماشاءالله ټول ښایسته شعرونه وایي خو ته خاص هغه وایي دل کوچولي ته خاص دل ته ځان بس مننه کومه بس لکه ته ډالۍ نو وخت د خیره نه خو ته به ځې د خیره نه ډالۍ به داسې شی ډالۍ کوې نه که چې خفګان پکې نه وي صحیح دی نه خبره که پکې هماغه اواز داسې دی چې چل یې مرۍ نه چا نیولی اواز کې درد دی د چې کوم شعر وایي حالانکې د ماته دا ووایي چې مسکان دا څه کوې په ټیک ټاک کې دې چش راخیستی دي په خندا یې ښځه پرېږده ګپ شپ لګو اوس مسکان زما گیم دی راځي به که نه به راځي دا کار دی چې کله تاوان خبره راشي بیا ته پرېږده چې دشمن توبه یا الله توبه ولې نه درځو به موږ به ټول درځو خو دا تپوس نه کوي چې گیم مې چا سره دی چا سره دی موږ کار نشته موږ دې صرف سپورټ کوو دا څه وایي او که گیم مې بیلو نو بیا ویلکم مارکیم راغی دشمن اوسنو سپیشل شعرونه وایي ښه وایي که نه ښځه اوس زه لاندې کښېنم تاسو شعرونه وایي زه اوس وی سحر به مې لیده او مازدیګر به مې لیده د چم ګاونډ خبر او اکثر به مې لیده
میرات پیغلتوب شه په دیدن پسې ړوند شوم لا ښه وه چې وړه وه نو اکثر به مې لیده مدام به یې ښکاره و سپین رخسار د ګل په شان په غیر د لوپټې نه سر سرتوره به مې لیده په لارو او کوڅو کې به روانه وه اکثر به تله راتله نو په چکر به مې لیده اسماټه که واده یې په خپل کلي څومره ښه به وه بیا هم کله ناکله یو نظر به مې لیده و یو هم پوره نشولو مسکان یو هم پوره نشولو ارمان نیمګړی پاتې شو زړه باندې تصویر مې د جانان نیمګړی پاتې شو ما ویل چې دواړه به یو ځای به شو پوره به شو ستا په خپلېدو کې رانه ځان نیمګړی پاتې شو څنګه به تصویر د کامیابۍ زړګي له راولم زما نه خو د ژوند هر امتحان نیمګړی پاتې شو او ما تل چې ستا دپاره کم یو غزل لیکو مخکې چې و څنګه هغه شان نیمګړی پاتې شو مننه کوم او هسې نه چې ما د وخت بادونه یوسې د خپل حسن په رنګونو کې مې ځای کا نظرونه د شنو سترګو راپسې وي ما راټول که په خالونو کې مې ځای کا مسکان وایي طالبي د دې یو شعر ډالۍ ستا د طرفه وایي هغه چې یو بل ته به ودرېدلو هغه لمحې زما نه نه هېرېږي ته به غصه وې ما به وخندلو هغه غصې زما نه نه هېرېږي هغه د پر پټونې لوبې به وې هغه د سوڼ چغې مې نه هېرېږي جدایي راله مسافر شوم درنه ای د خپل وطن در په در شوم درنه اوس خو خوراک زما نه نه تېرېږي مسکان خو بس مرګ به پرده شي او قصه به خلاصه شي پوهه شمړې دا سلسله به خلاصه شي ته به ما غواړې زه به مړ یم زما د جنازې میله چې خلاصه شي ته به بیا مخ او کله سر دې وهې په دواړو لاسو به ځیګر دې وهې که د حاله مې خبرېږي زه به مړ یم ښه پوهېږم چې پوهېږي زه به مړ یم مازدیګر چې د ګودر غاړې له راشې سا نیولې به ودرېږي زه به مړ یم جفاګانې چې د خپلې را یادېږي ته به پټ پټ وایي جړېږي زه به مړ یم کله کله چې زما فکر دې یوسي ته به ډېر وایي خفه کېږي زه به مړ یم چې غرور دې د ځوانۍ په کمېدو شي بیا به لپې لپې کېږي زه به مړ یم وایي که نه چې ته چې راوګورې په مینه مینه لیونی زړه زما دمه دمه شي د خوږو سترګو دې قربان شمه زه مسکان دې کې مې ستړی سا دمه دمه شي وی شور می که سلګۍ می که ناتار می که خو یار می که غیر می که اغیار می که خو خوار می که خو یار می که تنگ دې شم په جنگ دې شم خو ستا د در ملنګ دې شم مړ می که منصور می که پدار می که خو یار می که اور دې شم تک تور دې شم خو ستا د بنګړو شور دې شم تور می که تک زړ می که بیمار می که خو یار می که ای ډوب خیم مجذوب خیم خو ستا د مخ محبوب خیم وا میخله اوچت می که را گذار می که خو یار می که تاو می که ارتاو می که ټوټې می که ارتاو می که بس که د پرون ورځې اخبار می که خو یار می که تخت سوي او بخت سوي محل سوي جاگیر سوي خیر دې د رقیب د خپو پیزار می که خو یار می که ویر دې شم دلګیر دې شم خو ستا د سترګو پیر دې شم یو پی که منظر می د خمار می که خو یار می که مسکان دا به وي څنګه چې مین په مین نه پوهېږي خو دا متل دی چې د زړه په مینه زړه پوهېږي وکړه بلبل یاد به ورانې د مینې تپوس په احترام د سرو لوبانو ملا ښه پوهېږي چې پاتې شوی سوداګر وي د مشکڼو مدام هغه د لال او د جوهر په مینه ښه پوهېږي لږ مجبوري ده د حالاتو نور هیڅ هم نشته دروجیه غني په قطر د خوږو یارانو ښه پوهېږي مسکان ستاسو په کلي کې د مینې دستور شته او که نه څوک پکې ستا په شان په حسن مغرور شته او که نه د خپلې مینې تا پسې ډېر رنځولی یمه تا پسې بل زما په شان دې رنځور شته او که نه چې روزانه به دې خندل ځکه مین شومه زه
جانانه دی کې اوس زما څه قصور شته او که نه زه خو مجبوره یم د زړه نه هېرېږم اشنا خو پښتنو کې بل څوک داسې مجبور شته او که نه ستا د طرفه دې چاته ډالۍ که نه دغه پکې خامخا مونږ کله ناکله دغه پاټ پکې اړو وایي زه په سنګل به دې اوده کړم خو چې راشي کله در سره شپه به شوګیره کړم خو چې راشي کله زه لیونۍ به دې د مخ په دیدن موړ نه شمه درته به دارنګې کاته کړم خو چې راشي کله چې یار مې راشي او زما سره یو ځای وګرځي بس دا رقیبان به سره لمبه کړم خو چې راشي کله او ورته به زه د محبت اعلان په جار کوم خلک به ټول ګوته په خوله کړم خو چې راشي کله ما که خندلې وایي درانیه وایي ما که خندلې خو د زړه مې هر پر هر جړلي ستا د ستم له زوره ما ډېر در په در جړلي زما د اوښکو نه تر اوسه لا څوک نه دي خبر په مینتوب کې دې هم ما داسې په هنر جړلي دې غریبۍ په مونږه داسې لوبې کړي مسکان یو نه دوه نه څو ورځې مې نه هر جړلي او په زړه کې لارې مې ورله ویستې خو جانان نه مني اوس زما په حال باندې نن هغه ستمګر جړلي چې د بارودو باران شیبو پې لارې کړي دلته چنار جړلي دلته نختر جړلي ستا د مزاج د تنهایۍ له ناسوک نه دي خبر ځکه په کور کې په شان د مسافر جړلي منم چې کلي کې زما د زړه درمان اوسېږي مسکان منم چې کلي کې زما د زړه درمان اوسېږي خو دلته ښار کې مې بلها بلها یاران اوسېږي کلي ته ځمه خوشحالېږم خو یو غم لرمه په مسافر مې زړه سوځېږي په خفګان اوسېږي اوښکې مې مه پاکوه یاره آخر ستړی به شي دروجیه زما د سترګو د بڼو لاندې باران اوسېږي آصفه ما له دعوت د محل مه راکوه نه درځمه مونږ ملنګان یو په محل کې خو خانان اوسېږي د بېوسۍ اوښکو زمونږ په ګریوان لارې کړي مسکان زمونږ په برخه خو همیش لړو خزان اوسېږي او اتل وایه هغه خلک به ژوندي څنګه وي چې په مودو مودو تر لرې خپل جانان طالبي تا ته د ډالۍ وي لا خو جنون د عشق لرم زړه کې غزل پیژنم د خیال قلم مې مات لا نه دی پې لیکل پیژنم لکه پتنګ به ځان لمبه کړم د غیرت په شمع پښتون بچی یم په پښتو سر ماتول پیژنم د بل زه دشمن تاج تخت او تاج محل پیژنم مسکان مسکان چې څه خو په کتاب ویلې که نه موږ بیا په بلې دنیا ګرځو یقین وکړه ډېر زیات سکون لري ډېر ته پکې په سوچ کې تللی ځای یم چې دا څه چل کېږي آرکې نه دی آرکې زموږ یو ډېر ګران خوږ میلمه دی همیشه راځي بلکې کوربه دی میلمه هم نه دی هغه کله د چا د شاعري څه داسې نه دی امپرس شوی چې نن هغه څومره مطلب خوشحاله دی هغه دا کمنټو څه ماته اندازه لګي چې ډېر خوشحاله ماشاءالله ډېر خوند کوي بس زړه مې وایي چې اورو دې خالي دا ګردې دومره خاموش کړي چې ته دا ټولو ته ګوره څه په ژړا دي څه څنګه دي آصف جانه فول بیگ فالو بیگ دا وفادار راغی ډېر اوچت کوي که نه چې دی له ماشومانو هغه ژړا لګو کړي چې دا پام د غلط کړي تاسو هغه نه روچتوئ ما ته بار بار میسج کوي طالبه ما په کال والی هغو ته ما 3 پیرې وینا وکړه راشه وفاداره کال ټکس رولېږه د مسکان دې روچت کړي چې ماشومانو ژړا وکړي د ښځو په اواز لږې خبرې وکړي چې دې دا پام غلط شي زه ته ورته هغه راوچتو زه به ته یو څو غزلې ویم که بیا ذهن یې خیر دی زه به ورته بیا کوشش شمه وایي مسکان وایي د سترګو جنګ نه مسله مو د کشمیر جوړه شوه
دا راته نوې لوبه خدای د تقدیر جوړه شو او زه څه خبروم ګنو ما به و بېګا سېزلي ما ته په کور کې دشمني ستا په تصویر جوړه شوه زیارت ګل ته دې دا یو څو کړۍ ډالۍ وي چې لاسونه ورکړو چې یو بل نه چې په اولاد جوړ شو لکه لړۍ کړۍ چې د زنځیر جوړه شوه او کچکول به واخلم خیر به غواړم په کوڅو به ګرځم که سبانه مې د دیدن ستا د تعبیر جوړه شوه او مسکان پرېږده چې زیارت وی مرور خوي اوس کو خبره د انا او د ضمیر جوړه شوه او زمون په کلي کې تر اوسه دا خبره کېږي چې فیصله د اسمانونو چرته بره کېږي زه د دې خلکو سره ډېره زیاته مینه لرم خو د دې خلکو د ذهنونو نه مې یره کېږي او ملا ته وایم موږ د ذکر مکر خلک نه یو زموږ د زړونو تسلي خو په سندرو کېږي او موږ په هغه سپرلي جانان باندې شعرونه لیکو زیارته چې د ګلونو بهارونه د غزل د نظره کېږي وی ډېر چې مې په زړه غم د جانان د سر خوړلې په برخه مې د ټول عمر خفګان د سر خوړلې دا خلک په نصیبونو باندې څومره بختور وي زمونږ په نصیبونو خو تاوان د سر خوړلې مسکان وی هغه هم زما په تا په شان مین دی رقیب خو په ما ځکه دومره ګران دی سر خوړلې او نن یې ویل چې صابره وختونه څنګه تېرېږي ما ورته ویل چې ژوند روان دی سر خوړلې وی ساده ساده خواږه خواږه راکتل اسیب ته دې ډالۍ وي مننه کوم وی ساده ساده خواږه خواږه راکتل سکون زمانه وړي لمبه راکتل لا دې ښایست په ارمان لوبې وکړې نور د سیوا شول غوسه راکتل او یو شعر ټول محفل ته ډالۍ وي مسافر دی که نه وی ډېره موده وشوه د کوره راوتلی یمه چا نه بهیر یم چا په زړه پورې به نیولی یمه وخته له تا نه به ګیله په کم خاطر کومه چې دې ملنګ کړم در په در دې ګرځولی یمه د ښار حاکمه زه د ښار د خلکو بلد نه یمه د غر سړی یمه د غرونو کې لوی شوی یمه او زه ستا د کلي لوی واړه او مشران پیژنم په دغه چم دغه کوڅه کې لوبېدلی یمه د محبت ډک کتاب په لویه لارو کې پروت یم مسکان چا به لوستلی یم چا به هسې غورځولی یمه د ژوند په لاره خوشحالي زما نه ډډه کوي راځه بس غمه په اسانه دې موندلی یمه او مسکان وی په ما شوی ساسر دی ځکه ژوند مې در په در دی شرابي مننه په ما شوی ساسر دی ځکه ژوند مې در په در دی او اوس کار رسه جانانه په موږ ټول کلی خبر دی دا چې ګران یم په یارانو دا په ما د چا نظر دی حقیقت د مینې څه دی د ګمانه هم بهر دی چې له تا صبرېدی نشم دا جادو دی که منتر دی ستا غرور به اخر مات کړم لیونتوب مې زورور دی دواړه ستا د سترګو زار شه که مې زړه دی که ځیګر دی چې د بل حقونه وخوري او بس صبر ویټ الله دې دغه راواله دغه کال راواله کال ټیک نه دی ورته هغه کال ټیک څنګه وروسته ده بس شعرونه ډېر مو وایي چې پام ولا غلط کو بس خالق ته نه تا مسکانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم سلام. او بخارو او بخار دونه غنه وزاري مزه بخبل لیډر وغتما یا بچړیا ډېر انتظار مې وکړ بچړیا دا ډاکټر دې که سبلا دا بچړیا نو دا له خبرګه پیسې ورکړ ډاکټرانو څنګه حل بچړیا و خیمه هم بلډ پریشر به خطر دی او جستا زایم ته ارکی او عدالت لاله موږ درې نو دا مو نه لکه ظالمان شیر وته دشمن لاله سلامونه وفادار ملنګ یم. وعلیکم سلام مو می پیژندې خوره سلام قربان طالبې چې عشق راشي کنه نو بیا ماته پروت وي ماته اوس شعرونه وایي زه به د خوښ زه دا ټول غړي ته خو سما په خوا نه راځي چې په ورځ مې سره غالک دی تا کو دا نه پس مې بیا په لایف کې نه کتلې ورګه ځال لا هو دا پته ته ځلنه مجبور ہے قسم دی والله ا د چا خبر وي غنم رنگو ته د مینې په شان ګورو
په خیرن پسې به کم ځای ریګ مال ګورو دا به څه پاکول کوو مړه هلکه شابه شابه مسکان ته راواړو جړوه بوډاګان ځوانان مشران د پېښې میښې ورته وکړه چې راواړو لاندې وخاندي ټول وعلیکم خفه السلام دي قاسم او زیات چې دی نو زیات زما لګي زوی جاړي احمد دی هغو ته ماشومان جاړي احمد نامې ده لاندې ناست دی او لالا لاټین لالا هغه زما زوی جاړي که نو واوره هغه داسې جاړي جنې خدای دې میراته کا الله دې په تاسو خور ټوله کا پتاڼه کورته شي جنې ماشوم دې په جړه مړ کو ماشومې په جړه دا پولیس خبره شرابي عدالت نه ده لمې پرون 50 روپۍ ورکړه چې هلکه دې هلک له دغه راوړه پیډر راوړه او دی هم جولاړ وقه ځای کېناستو ښه نه ته ما په پیډر پسې لېږلی وې او تا دقه ځای کې ځان دې اخوا کېنولی